لا تقريبا دريم قال ده دريك على مخك كيلو ما بالكم سرقني ودلتها بس واحد ده راي شو اللي مخك دور لا لا دريك قال لك ما ده بي ګوره تاسې دلته چارتراش هم لرئ لرئ که نه چارتراش لرئ نو تاسې ولې دا خلک پرېږدي چارتراش درته وړي او سړک درته نه جوړي داسې موږ نه پرېږدو نه پرېږدئ نه پرېږدو دلته ها امنیت دی دلته داسې هیله دې څه ده دې چارواکو نه هیله دا ده چې موږ ته لږ توجه کي چې یعنې دا سړکونه مو کي مکتبونه سکول یو تعمیر نه لري دلته یعنې د مکتبونه نه نه مکتبونه لرو تعمیر نه لرو تعمیر یې نشته نه تعمیر یې شته یعنې هیله یې دا ده چې هلته ورته مکتبونه جوړ شي مکتبونه جوړ شي او تا خپله وګوره چې ماشومان یعنې ونو لاندې ناست دي د ګرمۍ کښې بعضې په مرو کښې دي او بعضې په ونې سوري کښې دي باران راشي مکتب نشته مر راشي مکتب نشته دا وګوره او دا وطن به په علم جوړېږي او بالکل چې دا مکتبونه جوړ نه شي دا وطن هم نه جوړېږي یاره موږ دا یقین لرو چې معرف وي وطن یې معرف نه وي وطن هم نه وي راشه راشه دا دی وطن ساتي دا ما د وطن بچاره ستړی مشي دا ټوپک خو در سره ده که نه څه شی کوې پې باندې خپل وطن ساتم وطن ساتي قدرمنو لیدونکو تاسې ښه وګورئ نو موټرو کښې ګرځي که نه هدې عقل که نور هېڅ شی نه وي که نه دا سړک خو ورته جوړ کړئ یو ښوونځی خو ورته جوړ کړئ یو کلینیک خو ورته جوړ کړئ څنګه خاندي جوړوئ ولاکې په ژوند کښې جوړ کړئ ښه دلته اوس تاسو ته څه شی جوړ شي هیله دولت نه څه شی ده زمونږ د چارواکو نه دا دغه هیله ده چې باید موږ ته اول قدم کښې یو مکتب جوړ شي ځکه چې ټول جهان په مکتب باندې آباد دی ځکه چې علم او تعلیم نه وي انسان ژوند ناممکن دی او دویم قدم کښې موږ ته د سړکونه جوړ شي ځکه چې موږ چې یو مریض د کلي نه بار کړو هغه مریض لږ مریض وي تر څو چې د چړیانو نه کته کړو هغه پوره مر شي بس یا له منځه ځي یا کوم څه ته ورسو چې ډېره بیماري ورته پېښه شي نو قدرمنو لیدونکو دا زما د درې نور بچی ده نو ته وګورئ که نه که وایه چې د وطن مینه ورسره نشته ده خو شته دا غرونه چې ګورې دغه د 15 مملکته څه چې نوي مملکته نور هم راشي که نه دا غرونه نه شي کنټرولولی خو دا د وطن بچی کنټرولوي خو لازمه دا ده چې لږ رسوایم په کار ده